سلامونه نیکی هیلې او احترامات. وید بنیری یم او د فیسبوک پاڼې نه ستاسو ته مخاطب یم. غواړم چې خپل انتخاب شعرونه ستاسو سره شریک کړم. نو د ټولو نه وړاندې د سید شاه سعود صاحب دغه یو غزل دی، وایي ته چې نه د ژوند کار کولی نشم، ته چې نه د ژوند کار کولی نشم، راشه راشه انتظار کولی نشم. او زندگی زما د وس خبره نه ده، زندگی زما د وس خبره نه ده، خو مجبور یم انکار کولی نشم. او مخامخ راته قاتل د سر ولاړ دی، مخامخ راته قاتل د سر ولاړ دی، خو انسان دی پې ګزار کولی نشم. او سلامت ګودر په بیه رانه غواړي، سلامت ګودر په بیه رانه غواړي، زه سودا د یو چینار کولی نشم. او پټه مینه مې هم داسې پټه ښه ده، پټه مینه مې هم داسې پټه ښه ده، زړه مې غواړي خو اظهار کولی نشم. د شاید قماش صاحب یو غزل دی، وایي د پسرلي د مست موسم د آخري ماښام دی، د پسرلي د مست موسم د آخري ماښام دی، زما په غیږ کې د صنم د آخري ماښام دی. او زما په شونډو د غزل د آخري مصره ده، زما په شونډو د غزل د آخري مصره ده، زما په لاس کې د قلم د آخري ماښام دی. او زه هر ماښام زړه له بس دغه تسلي ورکوم، زه هر ماښام زړه له بس دغه تسلي ورکوم چې د دې درد او د دې غم د آخري ماښام دی. او زما زړه چاو د انتظار به وي تر عمره پورې، زما زړه چاو د انتظار به وي تر عمره پورې، ستا د وعدې ستا د قسم د آخري ماښام دی. شایده غم د حسینیانو وي تر لسو ورځو، شایده غم د حسینیانو وي تر لسو ورځو، نن په یاد کې د ماتم د آخري ماښام دی. اوس د صاحب شاه صابر صاحب یو غزل دی، وایي ټولې دنیا ته مې د یو سړي صفت کړی دی، ټولې دنیا ته مې د یو سړي صفت کړی دی، ما په یو څو ورځو کې څومره محبت کړی دی. او هغه چې زه یې د ښایست په صفت نه مړېږم، هغه چې زه یې د ښایست په صفت نه مړېږم، هغې سړي زما په هر ځای کې غیبت کړی دی. او زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي، زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي، هغه خو ژوند هم په یو لوی منافقت کړی دی. او ما د هر ګوټ سره د یار د سترګو ذکر کړی، ما د هر ګوټ سره د یار د سترګو ذکر کړی، ما د شرابو په نشه کې عبادت کړی دی. د دې کوڅو نه صبرېدل زما د وسه نه دي، د دې کوڅو نه صبرېدل زما د وسه نه دي، ګنې یارانو راته هر وخت نصیحت کړی دی. او د ډېرو ښکلو د ښایست ثنا دې وي صابره، د ډېرو ښکلو د ښایست ثنا دې وي صابره، خو په غزل کې دې د یو سړي صفت کړی دی. او زه لکه غوث او یا نامرده یم په مینه کې ستا، زه لکه غوث او یا نامرده یم په مینه کې ستا، که مې ښایست ته زړه تخنیږي نو کافر دې شمه. او خلکو په ما باندې تهمت د کفر مه لګوئ، خلکو په ما باندې تهمت د کفر مه لګوئ، بې د اسمانه که نورېږي نو کافر دې شمه. او بس د دې یو صنم سجده راته روا که ربه، بس د دې یو صنم سجده راته روا که ربه، سر که مې بل بوت ته ټیټېږي نو کافر دې شمه. که د تمامې دنیا ښکلي یو غنچه شي د ګل، که ستا د مخ سره جوړېږي نو کافر دې شمه. او تا د بڼو په چړو سیال داسې غوڅ کړی نه دی، تا د بڼو په چړو سیال داسې غوڅ کړی نه دی، درد که یې لږ هم قلاریږي نو کافر دې شمه.